ذکر نہ کرے
या तो करना पड़ता है। बुजार को देव कर किसी जब तरह से कर्म राष्ट्र है, सुख किसी दृढ़ तरह से कर्म राष्ट्र है। और नामक के अंदर करीबियों के जिक्र में मुराद यवाज अल्फाज से जिक्र नहीं, जिक्र में मुराद अल्लाह और दादा खान या दिदल भी दबरे तो जिक्र सकता में खुद सब को पशान जदे जिक्र कायदम में चित्तपेरा वाला या ये बोध के तीनों को बोध बन लोया सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह और पसड़ के आना इधर साता चाहे कि दसर अल्लाह पाक गने ना सुभान अल्लाह पाक के तमाम रही होना अल्लाह पाक के शरीक ना निश्चा हिस्सो करो बराबर को दुनिया के या फायदन के शिरकत वाला या कुमत के बबर के वाला या फायदन के बबर के वाला या गैब बांधने को दल वाला या हक करा दौलात व कवल सिफत की बल सोच करीम या मर्द को सिफत पर कवल की हक करा सोच करीम या तो इज्जत पर कवल सिफत की वर कर सोच करीम या जिल्लत सिफत के पर खरा सोच करीम निश्चा तो लोगों को है सुभान अल्लाह ये पाक के अल्लाह तो दीख शरीक ना तो दीख शरीक ना तो दीख शरीक ना तो मतलब हुआ है नूर जो तो लोग का इधर का अल्लाह तो ये पाक को खेलाब दा दावलात से पत्ते मरकर पर जोक शरीक गए जो दावलत पर से पत्ते मरकर पर जोक शरीक गए जो दरिदत पर से पत्ते मरकर पर जोक शरीक गए दावलात पर कवलों से पत्ते दरिदत और दरिदत पर कवलों से पत्ते दरवार को दरवार पर कवलों से पत्ते हर किसी को अंदर पर कर शरीक गए या पसमाने या पसमाने देवता इलाह और देव बाहर लेकर जोड़ लिए और बाहर बाहर लेकर ले गए शिव शिव नहा कर चाहत पसलबान जैसे कर यहोदे बाहर आप इला बदला दास जैसे कर अल्लाह का कबूल मेरे दास जैसे कर हित पर पाए गए रिश्ता बल्कि धरती पर इंसान बांधे हुआ बाल ले हुआ बाल तो जब से पैर में आदम बांधे सुबह पता कि सुबहान दे सुबहान दे अल्लाह दाते या दौलत ने कला के तरह बच के कलो नमक के ताला फौर अंदरा या थी चिदाला हुक्म दे थी गोरा हलाल हो को उसका हराम है वनक के दाला हुक्म दे थी जिनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह को तरीके उसका दंग्रेजानों और यहूदी नस्वारा वो पता रहे कहे उनस के खराब से समझे तराब है फौर अंदर का नारा याच कि अल्लाह हुकुम देते हलाल बरहारा मफुरा दिशा दला का फराव दिशा दला का मफुरा दाशे उदाव चा दला सजनी की अल्लाह हराम करे रहे पते खुदन भी वेले के गरना खतम के मगर कमिसार कर करो चारा अंकर रे जो जैसा अचानक से भर के रावला के जाकलन दाना तो हो तुम के राव की फौरन उतरे लिया बाबर या आपसे चुने दबा अगर तो इसी वो दल्ला बंदा और अब तो बस आवानी से रसी दिली तो नवई की ना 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 दाला हो कुंडे माता ना रहा आपसे दाखलन जाए इतनी वाला कदर करना से इसलिए खबर तुम्हारे तब तो भी जति गए रखना नो अल्लाह को फलन नजर लेती युफादिउन अल्लाह वल्लजीन आमनू व मा यफदउन इल्ला अनफुसहुम व मा यफदउन कुरान में के दार मुनाफिकान व आदत के क्योंकि अल्लाह पर जो के और कौन कोशिश के या मोमिनान पर जो कर कहीं या पैगंबर पर जो कर कहीं नहीं वर के जाकर तो कौन
اللہ فرمائی کون دکھو رو یاد کے تو شکر کا ولو سارا داس اللہ یاد کے تو داغت خلاف نہ کرے داغت قوانین و خلاف نہ کرے گے داغت عقائد و خلاف داغت توحید خلاف داغت صفات و خلاف داغت احکام و خلاف داغت عوامر و خلاف داغت نواہی خلاف نہ کرے گا یہ تو یاد ہو جائے گا اللہ ضرور حدیث کی راضی ہاں دیکھو جو کو خدا دے دے تو سبحان اللہ اخی دل مرتر سبحان اللہ عمل دے مرتر سبحان اللہ او کنا کی دو عمل دے داس دے نے کنا زمن تا تو کلے سبحان اللہ ای کلے نے تو تو شین سے بیان کر دے کلے او شین دے اون کو یا کے کو شکر کرو لو کرا نعمت زمان نعمت زمانے میں سنا یاد کے مفرد قسم جن سے بے شمار ہم بما فهد الكتاب ان
چنا دل کرے دے ماں مصد کرن تس دیوش کرن کے نازل کرے دے ماں دیر آلے دے مول مراد کے قرآن ہوئے تاسو کورات یا دے انسی دارے کو کرے اے بنی اسرائیلو یہود لوگ دا دل قرآن ماں ہے لگو کہ کون کتابوں بانی ایمان راوڑا لو نہ پس پڑے مسلمان ہوئے گی کتاب نام چڑھے ان کے مقابلے نو آمین ہو ایمان راوڑے بے ماں بہادر کتاب انزل کو چنا دل کرے بے ماں مصدق کروں تصدیق کروں کے مصدق کروں تصدیق کروں کے ہر تصدیق کروں کے دیو قرآن نے ماں دہاد کتاب ہوں ماں کم کتاب ہوں درہی تاب ہوں کرا کم تورات ہوں یوجی جی نا دیو تصدیق دے قرآن کرے تاب ہوں دان دے آئے کرامو اور تاب ہوں جب کتاب ہوں تصدیق دے قرآن کرے مداو مانے لینا ماں کم نمرات تورات ہوں یوجی وَلَا تَكُونُ اور مچی گئے اول کافر بے اول انکار کو ان کی دینا اول انکار نہ کرے سمجھ کر اول انکار گناہ ہے اور سنہ ہے گناہ ستا ہم اس سمجھ سے انکار ہو تو کہے کہ تو اس گناہ نہیں کرنا کا مطلب ہے سمجھ کر اہل کتاب ہو کے اول کفر کو ان کے وجہ ہوئے گئے یہ خودی خبر طرف سے اتنا ہوتا قرآن کہ کچا تو غلط چیز بنیاد کے ہو نہ تو عمر باپا کا اول بنیاد کی خودن کی طرف بنا رہے نہ کہ آدم علیہ السلام دو کامل یو قبیل یو حبیب قبیل ہو رہے کہ حبیب ہو رہے بے گناہ کا تلے ہو سر قیامت اپنے کی تو تم بے گناہ کا سنو لے کہ جو قبیل ہو رہے ہیں لگے کی بنیاد ہے نو دے سفر کا مشارہ رہا وَلَا تَكُونُوا أُمَّتَيْهِ تَعْصُوا أَوَّلَ كَافِرٍ بِهِ أَوَلْ إِنْسَارْ فَرُقُوْتِ جَدَيْنَا یا ہمیں اہل کتاب کا صفت ہے مکہ کے اول انکار کرو کی پہلے کتاب کے دینا یا مصر تکے مصر اول کافر ہوئے وشاند اول کفر کرو کو کفر نہ کرے یا دامن کہ بغیر وہ سوچ وہ پتا دورنا جلدی میں کہے نزد اللہ کتاب کے سوچ ہوکے دا حکام مانے دور ہوکے وہی دو ایزاد منہ ملی وَلَا تَكُونُ اور مکہ گئے اول کافر ہوئے اول انکار پر ان کی دینا وَلَا تَشْكُرُ اور مَاخْرِ بِآیَاتِ فَآیَاتُ الزَّمَا سَمَنَ قِمَتْ يَا دُنْيَا قَلِيلًا لَگَا اللہ فرمائی دنیا پہ معاف لے دانا دا مانا نرا جس قدرے روپے پہ معاف لے لے رواہ لے نا زمان دا یقنو کو بدل کے دا حق دین کو بدل کے دا توحید کو بدل کے دا صحیح مسئلے کو بدل کے دنیا معاف لے دنیا دا پور دنیا کا دا رواہ لے جا ہوئی نگا جا دلتا وَلَا تَقُولُوا أَوَّلَ كَافِرٍ بِهِ ناقض ایمان نہ منع ہو گیا کفر ناقض دے ایمان مالا پہلے کی کچھ رکھا سنگا ہے کہ دولت ما تولو کی دیدہ سے ایمان ما تولو کی اور ایمان ما تولو کی مسلمانان کا لوگ کیوں جنی نہ زکت یہود و نسواراؤں اور خدا کرونا روپے قدے لگولی دی کہ مسلمان ایمان نہ خبر ہے بس ارس نہ رکھا تو ایمان نہ رکھا خبر ہے مجھے ایمان ماتون کی جدہ کرنی معلوم سارا سبے گا پورے بہت سارا مخی تانا بکی بھی ہو تو خبر نہیں ایمان ماتون کے لئے کفر ہے سبے دنگا کہ ولا تکونو ولا کافر ہے انسان ہے کفر دیر اخلاق کی بھی مجھے کنو فضل بھی کی سرے کے کافر کی مجھے آپ کنو رمان راہو ولا کافر ہے مستر ہر آبا کارم کواشیا غیزارا کافر کیے گے دالا حکم پر سکتن جناب محمد رسول اللہ طریقین انسار کا سکتن
د قران آیاتونو نامورو کتابونو عبارتونه او مسائل مضبوط او زیاد او غره ګڼل. امنت بالله چې څنګه څوک پوځي امنت بالله او ملائکته او کتبه په دې کله در سره په هغه شروع کې پته لګي چې ستا ایمان له څنګه په خلاصه او نیمه په خلاصه رښتا دی چې څومره درته د قرآن خبره کوي نو چې دا په خپل نوم کې څه پته لګي چې داسې کې کېږي نو ته دا ورته وایي چې اور الله دا ورته خو چې ما ایمان اورې په آسماني کتابونو وو ډېر آسماني کتاب خبره کوي چې پته لګي داسې کې کېږي کله چې الله قرآن د جناب محمد رسول الله فرمان هیڅ شی د هغه د خبرې د رسول کتابونه نه پېښه او هغه وایي بالکل چې الله او رسول ویل دي د ټول خبرې کې دي د دې ویلې چې سلام او که خبرې دې پکې کولې او دې ته ویلې چې کفر د کفر کړلې او بیان نه نه کوي ولا تسلو ما خپل د دې استران مراد څه استبدال دی مدد له پایا ټول زما دنیا او دنیا والے او زما دین او توحید و آیاتنا پیغری ولا تشکروا بالآیات حسن بصری ہوئی ولا تشکروا بتغییر الآیات معاف لے کر کے تو بدلولو دا آیاتنا زبان دا سے مکہ ہے جد اللہ حکمنا و آیاتنا بدلائے مکہ ذکر کون کی سنگ بدلی انشاءاللہ امام سلطی ہوئی بے قسمان آیا تھی ما اپنے کہتے تو پتاولو دا یا سنو زمان حکم رہے کتاب ما پتا رہے یو سرے یو کار کے سفر اور پوئے چھو قرآن کے حکم رہے تو پدے سے کہا خشے ہے ویلے جی پتا رہے ولی میں یو کیلو مانو دا پارا یو دا یو یو سرے سیوان دا پارا تو پوئے جبیر خطرہ رہے لگتا کہ تو نہ آنے شبیر کتاب نن سفر تا وای چې د شریعت خلاف روانه ایمان دې پورا کړی دی په دې کار باندې یا د خپل خبرې سره خلاف دی وته یا د خپل نه خبرې سره سره مجرم ګرځي دی د هغه راو تو خو او د حقیو او یا د پنځورې کول لپاره مثلا یې بدلا حق نو پتا بارګور ما وايي چې په پریا آیا کی ماف لے کہتے پہنکار دایا تین زمان دچا دا دلے دیا قول رفا یا پہ سر کے رامل لے آیا تین آیا تون باندو رامل نکول کو جران دیمان آسکر دا وہ سر سے جدا کرنے کی جدا دا سی کیوں کی معاہد رکھے کرا کرے دا سی وہ حالت کی نمیان کدا سی حالات مکہ درازی چھپانا کسی وہ حضر لکه کتاب زماده چې درځان دي یا د چا مختزيان وي یا د چا ماتحت وي یا د چا متعلقین وي یو سره خو د خپل سره له پښنبا بل سره خو د خپل سره له یو مالا کلانا پیسې راکې کله د خپل راکې کله د دې فکر له خان روان کې اغا بل مستدی اغا بل شاگردم ما بانی فکر ساتی کلا در رو تو بیارت آخری مثال کلا پیسی را را کلا کلا را کلا جوری را را مثال ار طرفنا ما بانده سنس احسان کی یو دوی دو مسال را یا خدو کی دی رو نسکا سرا مسال را را او آغا تا کراو جو را مستیجیت ما خود خدی کرا را سبسان او ورته پرېنا نو ته چې فقط یو ځو ته یو په ما باندې په درو سره راځو ته راځي او چې کیو لا دا ورته ما غوې چې تلا تا او دا دا مالا مثلا راځو او نو زه ته ورته چې تلا تا راځو ته نه لای په خپل مالا په کې
بیا ولا زکاتونه څنګه چې کیږي سرتای په څنګه دی خیراتونه په څنګه دی ورثه کیږي او د شخصانه په مطلب کې ټول ټول ډکراوي او مثال په ما دې کوته چې وزدی دې چې ځان په قران او په حدیث باندې عمل کوي ګرم اغا یا کومو باندې عمل کوي ګرم چې هغه لا وې دې چې ما په کومه مدد لا دې دې چې دا څه چې دا څه صورت حاکم یا سالس یا حکم یہ دکھا پر سڑک دکھا پر گرگت یا اصل خبر آ رہا مینسا نانا فرمائی کی خبر رہا دے کے پیسے ماخلا سمانن قلیلن قیمت قیمت مراد دنیا دنیا لگا دنیا لگا ماخلا اور بات سر کوئی کیا نہ لگے دنیا ماخلا ہے دے رہا ہے سورۃ النساء آیت نمبر 1 یا نمبر 11 فرمائی قل متاع الدنیا قلیل اے پیغمبر دیکھ کو تو ہوا ہے دا ټول دنیا کی تمرا اسباب دی دا دنیا کی کی تمرا معلوم ہے دا زمو کی دی او کرا پاکی باندی بابو نے دی او تا پہ تیار ہی کا بازار نہ دی خدینو دا ټول لگ دی سب اللہ پر دی شعر ہے دا ټول دنیا دے ہوں نہ دا نہ جو حکم کو بدل کے واسطہ دے ہوں کا تے دی تو چاہیے کچھے او دا رسپت میں لے رسپت عام و علماء و عام فتاوی کو خل کو لکھ دی کہ رشوت حرام ہے رشوت حرام ہے عوام بھی کیوں نہیں کیا رہا کہ حرام ہے یا جو بات ہے رشوت یو تو صالح اور دا حاکم دا پارا رشوت کا رشوت ہے یو اصل عام نور حالات کی رشوت کا رشوت ہے فیصلے کولی کی رشوت اغسل کرا سڑے کو پتلا کم کرے کہ فیصلے کولی کی رشوت واخلی رشوت کو رائے خبر انا ہر خیال میں کہی گی کہ آقا حق نہ خلاف خبر ہے پتہ ہو پہ گئے کچھے جو دو کسان جگہ رہا اور تا حق دے دسمکی ستا پسمکی یہ اتنی دعوت کرے گا اور حق تا رہے تا حق دے جزمکی اور تا حق کی شریف میں سوا کی گی جزمہ کستان علیہ وسلم کو رشوت ہوتا ہے علیہ وسلم کو رشوت ہوتا ہے جو ضرورت ہے اب اتنا رشوت دے رکھتی ہے رشوت حالا ورکا ورکا ورکتی گی کہ کلا کوئی بھی شکر سرا حقیقت کے جمع سے لاپ بارا خوب پیسو باندھے موافق جو رہے ہیں دو قرآن اور دو قرآن کو حکم تا مجیان باندھے کر جوڑے تا دا مشران نا دا مجیان دا پکتن ہے کوئی شیرے دیتی آس کی مسئلہ دا زمان دیکھ شیرے تو ہی اگر دیکھ شیرے سکتا نہیں دی نو اس کا رشوت نکار آخری کی زمان شکی نو کلا کی سوم کو تانسے کے پجرگے کے فیصلہ کے حاکم وقت حاکم بلوا کے جانے دے تھے افتر تو کسی حاکم جو کے تو حاکم ہی بڑے وقت کے نرلیل فیصلے کے ساتھ نکل چی کو فیصلہ کی صورت رشوت اخری و لما حکم بدلی نا سر کافر جب کو رشوت آرد کرو بانا جب کو لما حکم بدلی اور دنیا یہ بڑا سر تبیلی بانا دے دا وڑا مسئلہ نا دا پتہ کو خالد پتہ کی گئی اور ہمیں اندھی کی شور کی شور کی وَإِيَّ آیا وَلَا تَشْكَرُ بِعَيَا تِي قرآن وَلِي سُورَ نِسَا سَتَتْ تَرَكِ قُلْ مَتَعَوْ دُنْيَا قَلِيلٌ دا ټول دنیا پرواخ نه جما د وروکو په مقابله کې ډېر راغلی سورہ توبه کې دا وایي چې د شمع ہے فما متاع الحیات الدنیا فی الاخرت الا قلیل دا آخرت په مقابله کې دا تمام دنیا نه به مزه ډېر راغلی نو دا بیا خبره مې دا یې ټول مې دې لپاره پیش کړل چې بعد د الله نه نبی دې چې خلک داخله وستا چیا کوئی داوئی چی کلوی کرونا دکا سمی واقعی دیا خو بدا خبر آگا دکا چیزا کی نی واقعی دیا خو کلوی کرونا زیاد میں نو دیا سمانن قلیل اللہ ویدے نے لیے بھی پیسے ماخنا دیرے کاک لے خیر دے نوئی چی کلوی کرونا زیاد کی لے خیر نو دو قرآن دا نوک بایی دنوئی چی کلوی دنیا دے واقع سم لگ دے واقع
نمایا کرتا دے ولا تشکلو وما خلے بے آیاتی اپایا تنو زمان سمنن قیمت یعنی دنیا قلیلن لگر دا طول دنیا ہم لگر امام کا تبیو ہے دا طول دنیا اور دا آغیر طول مدت دا عمر زندگی دا ہر سہم دا لاد قانون دا حکم کو مفتدے گئے امام الوسی رحمت اللہ علیہ وی حنبی برخ جدی فانی دنیا سے چل رہی آغاز طور لگ گئی ولا تشکرو بی آیات سمنن قلیلن امام الوسی بھی چھ مراد سے نہ آغاز کی جنہ جی چھ جو دوی تابے داران دا یہود کی فکر مجیان یا مشران دہاوی تابے داران دہاوی شاگردان یا دہاوی مجیدان چھ دوی دکم سور کوئی کان پکران پسلونا اور دہاو پسل پنا دیتا بتا دو حصے کوئی ہو جا دوی لگا حکام ہو جو اٹھارا نرمی کوئی ہے جا جیسے پتہ اللہ بنا اللہ رہے لگا ایسے بزارہ بنے بتا رہا محمد قرآن کی صفات تورات کی صفات راجل کی جناب محمد رسول اللہ آخر وقت کی لطا سے پیغمبر پیدا کی دلو والا رہے آخر کی راج کی تاکی ایمان پہ راوڑے نگوی بہاں خبریں آخر صفات جناب محمد رسول اللہ علیہ پتاول ولی پتاول دیور کے لئے پتاول کی مجھر منداخ سارت ہو زمن کا شاگردان زمن کا مریدان زمن کا منلگوا داخل داب بیا کا محمد رسول اللہ ومنی نو کلا کی محمد رسول اللہ ومنی نو بیا بدا پتہ کرے کا چلے گی نہ بیا زکات نہ ملائے گی نہ سر پایا نہ ملائے گی نہ سو پرانا نہ ملائے گی نہ بیا گوڑی جڑے ما نہ ملائے گی نو تے دیو جنا دے جنا دے محمد رسول اللہ سے بات پتاوال چه زمان کو پرانی بحث کی یا بس تحریف و احکام و تورات کی کولو بعض احکام میں لگا مکی مادر کولو دیو دو لکن کلی دی پارا دی یو حکم ہے غریب شریفہ نے دکھرا دا دا حکم ہے کدہ غریب شریف دکھلی نا دا خبر ہوا تا نا خبر ہے تلاتا وہ کدہ دو لکن کلی دکھلی نا خبر ہوا تا حکم سنگا دا سو رو پکر رو پکر رو پکر بارحال وَلَا تَشْتَرُ بِآیَاتِهِ اور مات رہ پایا تو زمان سمنن کی غفیہ میں دنیا قلیلن لگ وعیا یا فتقون اور خاص مانا ہویا لے گئے مخی آیت کے ہوئے وعیا یا فرہدون دے آیت کے ہوئے وعیا یا فتقون وعیا یا فرہدون رہبت نہ رکھے رہبانیت کا اشارہ یہودو اور نصاروں کے یہودو کے رہبانیت کو پیرین میں بھی وطا ہوا ہے نو اول خبر کی وطا چاہوں نے دعوت کو کل ارحاب ترہیب جمعان ہوئے رہے اور اس کو جکر اپا قرآن باندے ایمان کا دعوت کو کچھ قرآن ایمان ہے نو بیتے قرآن کے اسلام مطابق کو رہے جو ہی آئے فتقو تقوی اختیار کے تو قرآنے خبر کوئی دے بس چکے مطابق مخی قبر شاگردان ان کے بدول یا طرفین فیصلو والا بم بدول یا بم مریدان بدول یا بم مطاح صلاحیت والا بدول بابتی دا کر رہا لیکن زمان کا مسلمان اکثر کبھی خبر بولی بھی ہے سلم دار سے آیت رائے کی نہیں ہوتا زمان کشان خلق و طوری کی نمہ تارا یسیل خوبی یہودو تو بارکی نہیں دا کو مسلمان کی پر کئی دا ظلم ہے زدی چوات قدی آیت کی کون در اسمو کی آیت کی نشار اللہ وَلَا قَرْدُ سُلْحَمْ قَامْ اوزان او مدد وقت کرے وَلَا قَرْدُ سُلْحَمْ قَامْ او مدد وقت کرے حق لرام
پخر خوبانی بل باطل فسابق دلا دل دارم و تکم الحق و پتر حق لراوان کسی تعلمون او حال لاتی تاسو پوئیگے و لا تلبس الحق نهدا دروانه او د ایمان به قران نه اگر کارونه چې هغه تا قران باندې د ایمان راوړل نه نه کوي کوم چې دوی باندې چې تا عمل کوي نو قران باندې ایمان نه سي راوړي او خبر نه لګونه کوي اگر چې دوی یو تل دې ته یو کې ایمان راوړي هغه څه دی آیات مخکې سره دا دی چې اشتراک بل آیات دا هغه اسباب دي چې په دې سره خپل کوم راځي آیا ټول باندې چې پیسې خپل څه کوم راځي خو کا حق جد وړاوي او یا یې پټاوي نو دې سره بل کوم راځي نو په دې آیت کې اول آیت کې دا هغه کوم راځي نه معنا کړه چې څه خپل کوم راځي په دې آیت کې دا هغه کوم راځي نه معنا کړي چې هغه باندې نور خپل کوم راځي ولماونا على قرآن آیت کی بس جنہ ذکر ہے کہ تاسو تلبیس مکرے جدوڑاون مکرے اور تاسو کتمان مکرے یعنی حق مکرے جدوڑا حق دو باطل کا جدوڑے ما اور حق پکڑے ما نو حق باطل کا جدوڑ لگن لگنا ہے لکفیل کے اوپکڑے کی بھی نہیں ہے یو پیو کې اوږه کټول دي څه څه پې پټول دي یو چې د دروازې پاک دي جوړو ستا دي نه مړ زمو په ځای سره نه ولاړ نه نو دا څه دي نه یو دې تلبیس پر دې کې مان یو دې کټول دي دې پټول او د علماء نه اداوا د هر څه په کې نه دي دا مرکو ته علماء دې کې لک نه یا چې هغه په ذاتي پیډه دې نه اداوا خلک چې دي دا څه کې نه دي یو نیم مولیان او نیم طالبان نیم مولا ادیتا دغه څه دې له نکړل غړې ورته نیم طالب مطالعه مطالعه دې دې سټډي کړی نه دي نیم مولا او نیم طالب دا یو څه سم خبره نمبر 2 بالکل عوام سره چې اجدان دې څه نه نه خبره نو یو رتبه دا کار کوي چې کم نیو یاندو نو هغه دا به سرویس نو انې موږ یې نو ورته دې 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 دا چې راځي دې چې کوتا آیا چې راځي چې وانا تشرو دې آیا کی سمن سجیدن وې لاندې کا زمان کو وو دور کې نکلي دا یا وو چې دا په دې ته کې دا چې نکلي دې تاسو غلا پایې دې ته دې ماخله حق خبره به وتا دا لینګا نو دی یو چې دا پس ملا نو د وخت سره نو څه نه نه دا دی هغه څه چې دا با چې دا هغه څه چې دې په اړه خلک دې چې کیا چې دا څه ورته دا دې په ځان کې څنګه دا نو ټول څه چې دا ورته وو چې هغه با څه ډول لږه کې دا څه څه وو چې دا خبره به حق وا خدا غت ملا دا ورتا ټول کې قران کې اقدر مقدر اخبلنی تذکیره بتا کې ضرور شو څو به ولا جوړ کړم په هغه ته یې زما ما خبره چې څو پوهه یې لا څو څه په دې ټول کې نو وایو یو یان به چې دا حق خبره او څه څو ته ورته دې چې دې هر څه پتاي ته په مان دا کومې دې لیکلې دي ما قال به قوم را غير وړي جوړ کړو ټول را په څو چې څو دا چې ما او دا ما دې کو دا څو را او دا کو را او دا اغه به ګډ ورکو په خپل سره کوي چې په خپل سره کوي نه سره دې تر 20 کول او چې تاسو شي نه نیو د سره د شي نه نو خبر نه هغه چې راغ ورته وویل چې یې شي پیغمبر دا چې کوم راغلی دی محمد صلی الله علیه و سلم د څه په سره کوي چې په تورات کې نه ټول دې چې تاسو په باندې سره کوي چې سره څه نارا په دې کې نه دی او په دا په دې کې نه دی چې دا دې نه دی هغه څه نه پېږي هغه به بار او څه هغه بیا تر ما ته ورته نه دا هغه ته واه چې دا محمد دې کوي دا دا د دې په پرېو د نیمو دیانو او د عوام سره کار کول چا کول
دلته خو په دې بل کلمه نه نه ایستا هغه کله کله بل کلمه وږي کې نه دین چې په خپل کتاب د اوپر په دې کې کې وجعلناكم امه وسطا دغه دې وجعلناكم ائمه امامانو دې دې نه کړه سنیانو ټول دې امامانو دا دې نه زیات تاریخ شکلې دا کوله ډېر وخت په دې کې نه کوی چې دې تل مشیادان دې باندې کې اصل حد نو تتوجه کلام دې فصل الخطاب دو سو سترہ کے ولتقل منکم امۃ دے آیت دے کے ہوئی کہ ولتقل منکم ائمہ دتما وی کی نام نہیں کی کون کون خیر ائمہ تے کو کرے جت لینا دی وی کون کون خیر ائمہ تے کو کرے جت لینا امامان کا ترجیح ورتے اندر میں پرنیاں نہ مرزایان غلام احمد کا دیانی کی کم کے شعر اغه د نزولې رمتاج کوم روایت ده ویزاول جزیه کا د دې کې مرزایي کی وای ویزاول حرب جنگ بدل کول باندې کوي نو دا راه دا د تلبیس مختلف ترکیب دا اعلی کثرې باپ معنی د معاش او د باپ معنی د سببیت سره شي نو بیا مراد دارې چې باطل تعبیرات کے لیے قرآن اور حدیث لکہ عام آیاتنا چھے کہ مطلق مطلقاً ایک دشیر پرد باندی رہ جلی کم آیاتنا چھے دشیر پرد باندی جلالت کے دیروں کی رہا مطلق کو دوتان و عبادت سے مراد سے آیات راوات نے بکھار کی تھی وہی تردی کی نہ دینا دا مطلب نہ دا مطلب اپنی کرے رکھا دی جیسے گلی موتو کرے عام آیاتنا خاص کری کرا بہانہ دے نفس کیوں کی دینا نا دار ویس دا آیات منصوب شو ہے دا آیاتوں خاص کرن دا لو یا بیماری دا پہ یہودو کی آواز دینا وہ ہم کی مشتا ننم چکانم پا پوچھو کے چو برا قرآن کرا دیو چو والا تشترو بی آیاتی سمنن خلیلن دا لا یاتنو باندے پہ پہ ماس لے دنیا پہ نہ بڑا کرو یا وقتوں میں قرآن کریم کی رات کے جن دے کی رشیر کرد راہ لے مجھے در دوئی کی مرد آیا تو دیو رو کو بڑا کرے وہی کہنے وہی ہے لکا وہی مانو ہے وہی کہنے وہی مرد آیا تو مجھے کام کو بڑا کرے داخل دکھو کام کو بڑا کرے راہ لے حالانکہ جو طور امت اتفاق سے پدے خبرہ ما تیرہ دیمت کی میں وہ خبرہ کرے وہاں یو آیت سے تو قرآن کریم کی آیت سے زہار مطالق را گلے حضرت اولا رضی اللہ تعالیٰ عنہ جناب محمد رسول اللہ تعالیٰ و توہیم کے اید اللہ رسولہ ذکر جوان اما حوان مانا تاہدو رتاہدو دیر انہی رتاہ کولا ذکر بڑیر کما اس میں سوکم نکئی وہ پھر اثر زہار اکر رتاہیم کے اید اللہ تعالیٰ سشید کا خور مور پیرا پر علیہ الصلوۃ والسلام نے پریشان کر زکر کیا وجہ بھی دینا خبر نہ کرے اور قرآن کے حکم لا نہ ہو رہا ہے انتظار ہو کو کہ اللہ آئے سنا رہا ہے جب زیار کو بارے کے مدد اولاد کو بارے کے نازل پر چھوڑ کر پر نہ کرے بہت کے تیرے تو تی عمر کے اپنے سب سے تو وائی جستا ملا اور تا کہتا کو مادا سجاد قدم مور ملا اور کہتا سزا سب کو مارا تو بتاؤ رات بارہ کے لگا ہو جائے تو کئی بڑے حکم لگے گا تو کچھ حکم لگی دار بنے تم جو ہی خدا کے حکم کو بارہ کے لئے دار بنے تو رہو کو بارہ کے لئے نانا دل اچانی نزول ہوئے قرآن کریم دچانی نزول باندے خاص کی گنا کہ الفاظ کے عمومی فدے باندے لگ سلائے اور دے باندے لگے حوالے ہو رہے امام قرطبی رحمت اللہ علیہ ابن کثیر رحمت اللہ علیہ ابن جریر رحمت اللہ علیہ یہ روایت نقل کر رہے ہیں محمد بن کعب القرظی رحمت اللہ علیہ نا وہ بولے تفسیر ابن کثیر اول جلد صفحہ نمبر 246 پر سما ابن جریر اول جلد صفحہ نمبر 172 با کیا ہے اخری کی الایت تنظروں کی رجلن سمت قول عام مطل بعضو وقال ابن جریر وحاضر لذی قالہ القرظی حسن صحیح
محمد بن اقرا بن قرظی وی چې کله کله آیت نازل شي د یو خاص سړي په باره کې خو حکم یې عام وي د ټولو نه لپاره که چېرې هغه سړي یو سړي په باره کې نازل شوی دی هغه له چې کومه سزا ملاوېږي هغه یې چې د کوم چیز نه منع کړی دی نو دا حکم به د ټول امت په باره کې عام وي که بل چا هم دا کار وکړنه هغه له کوم هغه سزا ملاوېږي دا نه کېږي دا کوم انسان په باره کې راغلی او ما کتلا کړې ده خیر ده نه اور بیا امام قرطبی وی ابن جریر وی وهذا الذي قاله القرظی یا کما خبر کی امام محمد بن کاف القرظی رحمۃ اللہ علیہ کہ نہ حسن صحیح ہو یا خبر مشکل ہے غائب القران کے شیخ نے دام رحمۃ اللہ علیہ دوم جلد صفحہ نمبر 288 کی لکھی و اختیار المحققین من المفسرین انه لا ينتنع ان تكون الايه نازله في رجل ثم تكون عامه في امثاله اغلبيه عام مفسرين محققين مفسرين دا خبر اختيار کرے گا کہ کچرے یو آیت دے یو خاص سری مبارک نازل شی نو بیا بدا حکم عام دی جو رو خلق مبارک دانی کنا نیست کنا بدا دے حکم کرے یو حدود پار دے جی نا یہودو تا پو قرآن اور یہودو تا پو دلنا پو دین بانے پیسوا دستر حرام من تو ہم حرام یہودو چی دلنا دین پٹ کر حقا مسئلہ بے پتا کرنا روا مسئلہ بے کو دلنا آخر تا پدے بانے کافر کے دل نو زمان کا قرآن دارو جی تورات نہ لے پڑھائے نو سے چیر قرآن حکم بدل کی اور پٹ کی اور جو قرآن دو حکم پدے بانے یو بل گل دو ناروا پہ سراؤ کی نو تو بچنے مسلمان پاکش جمال الدین قاسمی محاسن التاویل کے پگم کے صفحہ نمبر 215 کی لکھی امام روح المعانی امام الوسی روح المعانی کی کم مفسر ہے مصنف ہے حنفی امام الوسی الحنفی سوال رقم کے صفحہ نمبر 220 کی لکھی الاعتبار لعموم لفظ لا لخصوص سبب وہ قانون دو دنیا دار ہے احناف کے بولے کے دعوے چل رہا ہے کہ ذ الفاظ اور عموم در اعتبار دے شان نزول در اعتبار نشتا یو آیت کے پھر بھی یو خاص کوئی مبارک کے رانے لے کچھ الفاظ یا عام طور دنیا وقت مراد ہی ہر چا باندې دا حکم لگی ولی امیان بولے واسطے ولی اللہ نے یہ لکھو ولی دو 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 کو پارا دان دی دین اور کافر کو امام قرطبی رحمۃ اللہ علیہ الجامع احکام القرآن تفسیر قرطبی سلام جلد صفحہ نمبر 209 کی لکھی قد تنزل الآیۃ بسبب خاص کے کلا کلا یو آیت کو یو خاص سبب کے نازل کی ثم تناول جميع من فعل ذلك یا وہ حکم شامل کی ہر ہا بچاتا کہ سو کو اگر شکار کی اور اکثر منه یا لاقینا زیادہ حکم عام احکام القرآن کے امام جعفر الحنفی دوم جلد صفحہ نمبر 347 کی لکھی لانه لا حکم للسبب عندنا وانما الحکم عندنا للعموم اللفظ وہی کہ زمان دا احناف امام ابو حنیفہ مطلق دار ہے چھ دا سبب حکم نشتا بلکہ حکم دا عموم دا لفظ دار ہے الفاظ کے عام یواز یہود و مرادی طول امت و مرادی کم آیتونا کے قرآن کے حاضر میں دا غیر اللہ دا عبادت نا مقد دودا نا مبارک ہی نہیں اگر کتد عمر علیہ السلام عبادت کے ان پہ کافر کے کتد محمد رسول اللہ عبادت کے ان پہ کافر کے نانر چیزی کتد دود عبادت دے ہو کونو کافر کتد محمد رسول اللہ عبادت کے ان مسلمان کو پاس بھینا عبادت دے کتد باباوں کو کتد آجے دے ہو کتد نیادوں کو کتد نیادوں کو کتد نیادوں کو امام سیوطی رحمۃ اللہ علیہ الاتقان کی نمبر سبق وہ یہ اعتبار دو حضور دا نفاظ دا رہے سبب اور شان نزول دا اعتبار نہیں کرا زمن دا احناف دو اصول کتابوں میں
کلیات عبدالبقا آغتی امام عبدالبقا صفحہ نمبر درہ سوات یا امکی العبرت عندنا بعموم اللفظ لا بخصوص السبب وہی زمانگا دے امام سے مذہب دائیں مصدقی دائیں جے اعتبار دے عموم دا الفاظ بنارے امام نووی دے مسلم پشرحہ کے 131 نمبر صفحہ کے اندازی کی توسیم تبلی زمانگا دے اصول کتاب ہے اوپر تفصیلی کتاب ہے توزیم تجویر مصری چھاپ ایک جلد ایک صفحہ نمبر 351 میں اندر کا خبرہ نکلے جا چاہتا ہے ابن سنندنا یہ عموم لفظ لاری خصوص سبب امام ذمہ شری آغا داغنہ نہ کر لے آغا وی جود و یکون سبب خاصا والوعید عاما لیتناول کل من باشر ذلك القبیح البرهان علوم القرآن کی سرکشی کتاب ہے اول جس صفحہ نمبر 22 میں کی لکھی آغا وہی کی جائز بھی کی سبب خاص بھی اور وعید عام بھی کی شامل کی ہر حق اچانا کی چاو مقصد سکاو پر مدردون رضوی دید سارے شنکر چھ دا خبرہ بسوک نہ کریں دا خبرہ